السلام علیکم عزیز اللہ علیکم السلام خیر شالکا مڑا با دا چیز بور میں خیصے رہے اور لگے چھے کوما ڈازی پیو کو ڈازی مڑا جی سنگا دا بڑے زب ہم دستان ڈازی کوما بورے خواہ مڑا پرے ازو پی ڈازی کوم بیاوے پی توکے کنا ہے خواہ پرہ گورے ازو پا 25 روپے کا ایٹو سے زو میں ازو ڈازی کوم بزو پا دو دا خواہ آل تا با ڈازی کوم صحیح دے رازہ اسے لگ سیف زیم دے آغا سر نہ میں برا خوشی گڑی وی او یو لوٹو برا گے لان وی پٹیو بکو پٹیو بکو پٹیو بکو تے خبرے نہ منے مشر دے نو بیا بس کے ور سرے بس تے ہم دم رو بو وی دین یو لوٹو بو پکی راغ لی یا غدا ولین نو ترا خوشی چڑی وی او یو لوٹو بو پکی راغ او بلا نوی زور شا او پتی او بکا او پتی او بکا مچی داگا خبر نمانی مشر دیں پس صبح میں پیرا پریخی دیں او بس پارا مرام با پتی او بکی گی بس دو مدد دل دناتی ما تر اغی با یو گانا و تو ویو مرا استم والا کی داگا کی گی بس شکور تلا شو پلا نوی دا سو پلا نوی آغا سو مشر دیں چا اغا خبر نمانی بس یو گانا بوا تا شروع دیں صبر کئی چلی دولم دوستان راشی دلحت گٹی لا مگ دے چی جانان راشی دلحت گٹی لا مگ دے چی جانان راشی الگ گور ما دربانی تیر تور می دربانی فرق دغه کول خو دی دی تور گور ستا باغ دخه کنه مخه مبر را بانی خوراک کی فرق تی ودس دو کم اے دا مړه گور وای دا دیسکه یا زه یو ډیر خراب شروع ده پر دې کورونه ورانی مړ دا ته هلې خلق راغشته ده نو ته ورته کوم شي زه ورته سنگ و میار شل دل کو موټه په بینه رولی کړ کو نه پیږي سوک نو مستا دا غدا کن اسې د دغه زوی راغل ناظم زوی ځان لري مړ دا سنگ و ناظم ته وخت بده چا کور دا غن نه کړیا ډیر ډیر ته خو دومره ډیر دغه دی نو اسې دا ته دومره کی کا کوم او دا سي دغه جوغ جوغ دغه لري ولا چې دزی دي دا به کیږي سره خراب ده خوشحال ہو سی بچی بچی زکار مار د کور د کړه ویلو خو یې زری دي دا جی جارو را تا پاتې دا خوشه بچی جارو مارو وه دا شابا حاضر تا هوډه جو کې کنه زما نمبر دی ښا شابا چې زم لګي د جو کوم انګریزي کال ټوستي بګه کنه دی خو کورونه دی خلق پولېږي نو ما د سپتا وانو زه چې زور ازا الله دې خیر وکړي راځه وای وای بچي وای بچي بچي متا زړه وای هی نه هم لري ما هغه ولې هی نه هم لري ما بابا جی اور تو کور والا ہے تھا بابا نو